बिस्मिल्लाह रहमान रहीम कदरमनो अफगानिस्तान पतीरो पंजोसो कलोनो की पलुमड़ी जल दियो मेगा प्रोजेक्ट यानी दई विस्तरी प्रोजे चारी पेल करी दी चुटोल लगख्ती 1500 मिलियन डॉलर दे दोस्तानो दा प्रोजे द कोश्तफे कनाल प्रोजे दा वेलकी की चिदा कनाल बाद दमनजिनई आसिया तरटोलो लोई मसनुई सिन बलल की गी दोस्तानो द कोश्तफे कनाल से दे अव्वली द अफगानिस्तान दौलत ददी प्रोजे द तकमिलोलो कारुन पचटकई सर रवान करी दी अयादाबाद अफगानिस्तान द इक्तिसाद लपारा लोई लासर और नवी राजे चुपदी वीडियो की द पोहिदो को खोखड़ो न पदी हिला चिता वीडियो तर आहिर ओगोरे कदरमनो कोश्तपे कानाल द आमो सिंह सह सरचिना खली आमो सिंह चिद अफगानिस्तान द शुमाल रुस्ते सरहद दे चिबली गाड़ी ते दूल लसवा किलो मित्र पो उगदो की द उज्बेकिस्तान ताजिकिस्तान और तुर्कमेनिस्तान हेवादुने दी द कोश्तपे कानाल ल आमो सिंह सह बिलीगी او د بلخ ولایت لکالدار ولسوالی نه شروع کیږي او په دریو ولایتونو بلخ جوزجان او فریاب تیریږي د دې کانال اوږدواله 215 کیلومتر دی عرض 1350 متر او ژوروالی له 8.5 متر څخه تر 12.5 متر پورې دی د کوشتپی کانال د پروژې کارونه د 2023 کال د مارچ په میاشت کې پیل شوی دا پروژه په دریو پړاوونو تکمیلیږي اول او دویم پړاو کې د کانال کیندل او دریم پړاو کې د اوبو لګولو سیستم نصبول دي د پروژې کارونه د افغانستان د ملي پراختیا شرکت له لوري پر مخ روان دي جالب دا ده چې د کوشتپی کانال لومړنۍ ستره پروژه ده چې ټولې تخنیکی چارې د بهرنیو انجینرانو لخوا نه بلکې د هیواد په داخل کې د افغان انجینرانو لخوا ډیزاین شوی دی او د افغانستان ملي بودیجې څخه تمویلیږي د کرنې اوبو لګونې او مالدارۍ وزارت په مدیریت تطبیقیږي چې په یو وخت کې کابو 200,000 افغانانو ته په لنډ مهاله توګه او په زرهاو نورو ته دایمي کار زمینه برابروي د ټولې پروژې اټکل شوی لګښت 1500 میلیون ډالر دی خو په اوسني اټکل کې معلومیږي چې د نورو 100 میلیون ډالرو اضافي لګښت هم امکان شته په دې کانال کې 3200 مشینري په کار مصروف دي او تقریبا 5500 کاریګر او انجینران پکې لګیا دي شپه او ورځ پکې کار روان دي قدرمنو د امریکا پلانټ لیب لخوا خبره شوې د سټلایټ ویډیو کې تاسو قتل شي چې څنګه په 14 میاشتو کې د کانال کار په چټکۍ سره روان دي دوستانو افغانستان 8.1 میلیون هکتاره د کر ورز مکه لري چې په دې کې یوازې 1.1 میلیون هکتاره کافی اوبه لري همدارنګ د کوشتپی کانال د افغانستان د لویدیز او شمالي برخو له هغو سیمو څخه تیریږي چې د 200 کیلو متر اوږدوالي او 50 کیلو متر پلنوالي سره 10,000 مربع کیلو متر پراخې دښتې لري چې د اوبو له شدید کمښت سره مخ دي نو د دغه کانال پر غونې سره به 550,000 هکتار خړوب شي دوستانو یو هکتار 10,000 مربع متر وي یعنی 5.5 لکه هکتاره 550,000 مربع کیلومتر ځمکه کیږي چې په دې سره به د کرنیز سکتور په پراختیا کې یو لوی بدلون راولي له دې سربیره آمو سیند چې د کندوز بلخ فریاب او جوزجان ولایتونو څخه تیریږي نه یوازې دا چې له اوبو څخه یې مناسبه استفاده نه کیږي بلکې د منځنۍ اسیا هیوادونو له لورې د سیند غاړې تحکیماتو له امله په افغانستان کې د زیاتې ځمکې د تحریب لامل شوی دی او هر کال په سلهاو هکتاره کرنیز ځمکه تخریبوي چې د کانال په فعالیدو سره به د دغه اوبو ډیره برخه مدیریت او د تحریب وړتیا به یې راکمه شي دا چې افغانستان یو کرنیز هیواد دی خو له بده مرغه د تیرو حکومتونو لخوا چې ټوله تکیه یې پر بهرنیو مرستو وه د دغه سکتور پراختیا ته یې هیڅ پام نه دی شوی دا چې اسلامي عمارت چې پر ځان بسیا افغانستان لپاره مټې رانغښتي د داسې ملي پروژو تطبیق به ډیر ژر دغه هیواد د بهرنیو مرستو له احتیاط څخه خلاص او پر خپلو پښو ودروي د ښکلا او رنګینیو یې مثال جوړو وچو دښتو ته د شنو فصلونو شان جوړو د ښایست رڼاګانو یې مشال جوړو خپل هېواد د پرمختللې نړۍ سیال جوړو د ښکلا او رنګینیو یې مثال جوړو وچو دښتو ته د شنو فصلونو شان جوړو د
تخایست رڼا کانو یې مشال جوړمو خپل هېواد د پرمختللې نړۍ سیال جوړمو تخایست رڼا کانو یې مشال جوړمو خپل هېواد د پرمختللې نړۍ سیال جوړمو جوړولو ته یې وینې او خولې ورکوو هر زحمت او هر تکلیف ته یې اوږې ورکوو خپل د ژوند د قیمتې وخت او شېبې ورکوو په تڼاکو د نازک لاسونه پښې ورکوو ابادي یې لازمې بولو پر ځان باندې خپل د مینې کور د مینې په کمال جوړوو ابادی یې لازمې بولو پر ځان باندې خپل د مینې کور د مینې په کمال جوړوو د ښکلا او رنګینیو یې مثال جوړوو وچو دښتو ته د شنو فصلونو شال جوړوو د ښایست رڼا کانو یې مشال جوړوو خپل هېواد د پرمختللې نړۍ سیال جوړوو د ښایست رڼا کانو یې مشال جوړوو خپل هېواد د پرمختللې نړۍ سیال جوړوو د بارودو لالو ګیو یې فضا پاکوو د نفرت له جنگي سیمه شاوخوا پاکوو کروندو کې کښتونه د ګلونو کوو له اغزیو یې دښتونه او بدیا پاکوو چې په امن کې مو ټوله هېوادوال وکړي ژوند په سرحد د امنیت محکم دیوال جوړوو چې په امن کې مو ټوله هېوادوال وکړي ژوند په سرحد د امنیت محکم دیوال جوړوو د ښکلا او رنګینیو یې مثال جوړوو وچو دښتو ته د شنو فصلونو شال جوړوو د ښایست رڼا کانو یې مشال جوړوو خپل هېواد د پرمختللې نړۍ سیال جوړوو د ښایست رڼا کانو یې مشال جوړوو خپل هېواد د پرمختللې نړۍ سیال جوړوو عمارت به د حالاتو دقیق جاج واخلي زمونږ له سره به د ظلم هر رواج واخلي لاس نیوی به د مظلومو وطنوالو وکړي له ظالم به د ظلمونو یې دروند باج واخلي ای مأمونه باور یم په سپېڅلې نظام خپله خاوره نور په عدل اعتدال جوړوو ای مأمونه باور یم په سپېڅلې نظام خپله خاوره نور په عدل اعتدال جوړوو د ښکلا او رنګینیو یې مثال جوړوو وچو دښتو ته د شنو فصلونو شال جوړوو د ښایست رڼا کانو یې مشال جوړوو خپل هېواد د پرمختللې نړۍ سیال جوړوو د ښایست رڼا کانو یې مشال جوړوو خپل هېواد د پرمختللې نړۍ سیال جوړوو